بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه لسم نمبر سبق دی او درس الثانی شروع دی. په درس الثانی کې د تمرین نن اخیری سبق دی د دې مشق او په دې کې دریم نمبر سوال موږ راکړی دی وای اردو کې ترجمه وکړئ. د عربی جملې را راکړي وي د دې په اردو کې ترجمه وکړئ. نو وای هذه مروحه، مروحه پکې ته وای نو موږ په اردو کې وای یہ پنکھا ہے، یہ پنکھا ہے دا پکې دی. وای هذه نظاره، هذه نظاره، هذه معنی دا او نظاره چشمو ته وای نو دا چشمی دی. دا یہ عینک ہے، عینک ہے. بیا وای هذه امرأه، هذه دا د دې معنی دا او امرأه معنی دا خزا. نو یہ ایک عورت ہے، عورت ہے. او هذه ساعه، هذه اسم اشاره ده، دې معنی ده دا او ساعه معنی ده غړی. نو مونږ وایو یہ غړی ہے، دا غړی ده. به راکړي هذه غرفه، هذه معنی ده دا او غرفه کمرې ته وایي. نو مونږ وایو دا کمره ده، اردو کې وایي یہ کمره ہے. هذه ام مور ته وایي، هذه دا مور ده. هذه اسم اشاره ده، د دې معنی ده دا او دا مور ته وایي. نو مونږ وایو هذه یہ ماں ہے. هذه بنت دا جنۍ ده، هذه معنی ده دا او بنت جنۍ. نو مونږ اردو کې وایو یہ ایک لڑکی ہے. او هذه سعیده دا سعیده ده. هذه شریفه دا شریفه ده. نو یہ سعیدہ ہے اور یہ شریفہ ہے. دا سعیدہ او شریفہ دا د ښځې نوم دی. ٹھیک شو؟ نو دا خو موږ له د اردو عربی جملې راکړې وي، د دې اردو جملې ولیکئ. دا مو لیکل. اوس یې راکړي دي مؤنث. مؤنث چا ته وایي؟ یو مذکر وي هغه نر ته وایي، یو مؤنث وي هغه ښځې ته وایي. ماده ورته وایي. لکه امرأه خزه، شات دا چیلۍ ته وایي، شجره دا ونې ته وایي. نو دا امرأتون دا خزه چې دا جانداره ده. دا خو پیژندل اساني چې دا جاندار دې ته مؤنث حقیقي وایي، مؤنث حقیقي چې یاره دا په حقیقت کې دا مؤنث ده، دا خزه ده. نو دا پیژندل آسان دي. او شات چیلۍ ته وایي نو دا چیلۍ هم پیژندل آسان دي، دا مؤنث حقیقي ده، جاندار مؤنث دی. او شجر دا بوټي ته وایي، شجره نو دا بوټی دی. نو دا موږ څنګه پیژنو؟ د په اخره کې ګول تا ده. نو چې کوم اسم په اخره کې ګول تا وي نو دا به مؤنث وي. اوس درته یو قاعده لیکلې ده، هذه وایي دا هذه باره کې درته بحث کوي چې وایي دا هذه دا لفظ دا هذه لفظ هم اسم اشاره ده، دا هذه لفظ هم اسم اشاره ده، دا هذه لفظ اسم اشاره ده. او دا مفرد واحد ته وایي. مفرد یعنی واحد مؤنث لپاره استعمالیږي. مفرد مؤنث لپاره، هذه مفرد مؤنث لپاره یعنی واحد مؤنث یوی مؤنث لپاره استعمالیږي. خو چې کله نږدې وي، چې نږدې وي اعلی، چې لرې وي نه، د هغې لپاره نور الفاظ استعمالیږي د لرې لپاره. او د مؤنث پہچان یعنی مؤنث پیژنګلو، د مؤنث پیژندل دا دی چې اکثر د مؤنث اسم په آخر کې ګول تا وي. دا اکثر د مؤنث اسم څنګه پیژني چې هغه غیر حقیقي وي، چې هغه په آخره کې به ګول تا وي. چې دا ګول تا د وقف په حالت کې ها ساکنه شي. کله نه اکثر بس هر یو لفظ چې دا هغه په آخره کې ګول تا وي او هغه لفظ باندې ته وقف کې نو هغه ګول تا به بیا ګول تا نه وي، هغه به ها ساکنه وي. لکه مثلا ګورئ غرفتون دی، غرفه کمرې ته وایي، غرفتون دی. وګوره د په آخره کې دا ګول تا ده چې کله ته په دې باندې وقف کې نو دا به بیا داسې وي. ګوره غرفه دا به بیا ها ساکنه وي، دا ګول تا.
نو دا ګول دا چې کوم اسم په اخره کې وي نو هغه اسم به مؤنث وي او چې کله په وقف کې نو بیا به هغه ها ساکنه ویل کیږي نو دا زمونږه د الدرس الثاني مکمل سبقونه ختم شو د دې درس الثاني چې کوم الفاظ او معنی دي نو هغه مونږه اول نمبر درس په دې درس الثاني کې کړی دی نو ان شاء الله زمون ترتیب بداوي چې دا اوس دینه پس مونږه درس الثالث شروع کوو دریم نمبر درس نو په هغه دریم نمبر درس کې چې کوم اخیره کې د دغه سبق په اخیره کې هغه الفاظ او معنی لیکلي مونږ به کوشش کوو چې اول به مونږ هغه الفاظ او معنی لیکو او هغه به یادو دا هغه نه پس بیا مونږ درس شروع کوو ځکه چې هغه الفاظ او معنی چې دی هغه په دغه درس کې استعمال شوی نو مونږ باندې درس اول حل کی او معنی ورته راته اخیره کې لیکلي نو طالب بالکل پوهیږي نه چې یاره ماته په دې درس کې سړي شروع کې راته دا سړي نه به پوهیږي خو چې کله اخیره کې معنی یاد کی نو بیا و یا زه اوس په دې درس باندې پوه شوم نو مونږ به ان شاء الله داسې نه کوو اول به د درس معنی لیکو او د هغې نه پس به بیا مونږ درس شروع کوو نو راتلونکي درس پر اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقيقة الكلام